زما عزیزانو اوس د حدیث پاک پرانا کی سخی چاچا تنزدی دا د څه نه لري دا بخیل چاچا تنزدی دا او د څه نه لري دا. عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم السخي قريب من الله قريب إلى الناس قريب إلى الجنة بعيد من النار والبخيل بعيد من الله بعيد من الناس بعيد من الجنة قريب إلى النار رواه الترمذي. حضرت ابو هريره رضی اللہ تعالی عنہ نے روایت فرمائی چی سردار دو جہان صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل سخی بند چکم دے سخاوت کولو والا اغا خدای تنزدے دا خلقو تنزدے دا جنت تنزدے دا دوزخ نلری دا کنا او چاکی چی سخاوت وی دا طولو خلق ورسرا محبت وی خلق صفتنا بیانی کاغا صفت ورکولو والا تا صفت بیانولو والا تے چرت شئی ورکڑی نوی ام یہ صفت بیانی مڑا دا دیلو اسخی سرائی دا دیر خسرائی دا کندو سر یتیمانو سر غریبانو سر محتاجان جو سر خیگڑ اکلی خلقو تا محبوب بھی خدای تا محبوب بھی نزدی بھی جنتی بھی کنا او بخیل جناب رسول اللہ فرمائی چی بخیل دا خدای نلری دا دا خلقو نلری دا جنت نلری دا اور تنزدی دا خدای تم خوخ نہیں کنا خلقو تم خوخ نہیں دا خلقو تی نفرت افلان سر دم دیر مال پریگا دا مالا دا چا دوس دا چا کنجوس دا بخیل دا خلقو حلقہ کی تینا نفرت بھی دا خدای تینا نفرت بھی ورسری محبت نہیں جنت نا لری بھی دوزخ تنیز دی مولانا روم فرمائی دا شیر دا مولانا روم در توائیما ترجمه نه در تکرم ترجمه کبیا دا چا ذوق وی دا چا عالم نا تفوس اکری دا خپلو جماعتنو دا امامانو نا تفوس اکری مولانا روم فرمائی چی معلم و مسک معلم و مسک فرج سگ تاثیر ہر دو یک بدان معلم و مسک فرج سگ تاثیر ہر دو یک بدان
وقت مدخل ذوق یابد وقت مخرج نزع جان. د دې شعر د ترجمې تپوس ضرور د خپلو جماعتونو د امامانو نه یا چې عالم نه وکړي.